Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Drano katun ko Habibullah Hamdardim da program baldiyati umedwarano sara stasu pawlande. Drano katun ko sanga chita us pata ra chita da election aga nataij ra rawan di sok da natijo na khushal di sok chide mutmain ne di bahar hal pade election ke da swat na da barabari party laada kha ham yo نومان دو چې هغه قلم نه خوا او هغه د سیمینه ولاړو هم په دغه تناظر کې د برابرۍ پارټۍ پی کے 9 کوارډینیټر او سینیئر رهنما مې خوا کې ولاړ دی ډاکټر عمران خان داغي سره به اوسو خبرې کوم چې د برابرۍ پارټۍ چې کوم کوم امیدوارانو هغه سپوزیشنو څومره مطمئن وي او دا کم پوزیشن چې دی په دې د ولس څومره تاسو چې دی د ولس نه خوشاله ولس ته بس پیغام ورکوي د ټول ناول عمران صاحب تاسو ته په دغه پروګرام کې هرکلی او په خیرونه او سلام وعلیکم السلام السلام علیکم زه د پی کے 9 او اسپیشلی د یونین کونسل درشخیله چې کوم د دې خلکو د مشرانو کشرانو همزولو ډېر زیات شکرګزار یم چې هغوی موږ ته ډېره زیاته مینه راکړه او موږ یې نا امیده نه کړو نو زه د دې خلکو ډېر زیات شکرګزار یم چې برابرۍ پارټۍ پاکستان یو نوې پارټۍ وه او زمونږ چې کوم کانډیډیټ و هغه یې نا امیده نه کړو او ښه ووټونه موږ له راکړو دې خلکو په مینه باندې صبر راته وایي عمران صاحب چې او کم پولینګ چې شوی کم کاونټینګ چې شوی نو ټول ستاسو لپاره تسلی بخش دی که څه نیوکه څه تنقید لرئ بالکل چې کم کاونټینګ شوی دی هغه بالکل تسلی بخش شو چې کم نور کانډیډیټ ولاړو هغه هم ډېر بهترین خپله رویه ظاهره کړې وه او ټول لکه د رڼو غوندې یو بل ته مخامخ ولاړو صرف د یو پولینګ سټیشن چې هغې کې لږ شان مسله شوې وه د هغې کې ډېر زیات ووټونه ریجیکټ شوي وو په هغې باندې لږ زموږ هغه اعتراض شته دی او باقی الحمدلله چې څومره پولینګ سټیشنز او دغه نو هغې نه موږ ښه پوره امید یو نو دا کوم چې ریجیکټ شوي ووټونه دي نو دا څه ګڼئ چې دا د برابرۍ پارټۍ ووټونه وو که څنګه او دې کې زیات تعداد چې و دا د برابرۍ پارټۍ پاکستان ووټونه وو دغه شان پکې د پی ټی آی هم لږ ډېر ووټونه ضایع شوي دي خو زیات تعداد چې و نو دا د برابرۍ پارټۍ پاکستان ووټونه ضایع شوي دي نو څه ګڼئ چې په راروانه کې د ملک په لویه سطح په وړه سطح هم دغسې به په الیکشنو کې برخې اخلئ که څنګه او ولس ته به څه پیغام ورکوئ د برابرۍ پارټۍ له اړخه بالکل بالکل حبیب صاحب داسې ده چې زمونږ راروان پلانګ 2023 چې کوم الیکشن دی نو د هغې دپاره موږ پوره امید یو او زمونږ مضبوط کانډیډیټ په د پی کے 9 نه انشاءالله الیکشن کې حصه اخلي او دغه شان د خیبر پختونخوا د نور حصو نه د نورو سیمو نه هم په الیکشن کې بھرپور حصه اخلي باقی په الیکشن کې هار جیت وی داغه د پروا بغیر بمونګه زمون کاندیدټ ان شاء الله الیکشن کې سفر به بالکل سفر به جاری ساتي نو سګنې په اخر کې چې ده س پیغام بور کوی د خپل پارټي لاړه ټول سواد خلکو ته یا چې څومره هم زمون کتون کې دیاغی ته اخر رستنه حبیب صاحب زمونګه پارټي برابرۍ پارټي پاکستان یو بهترین منشور لري او دا غې منشور لاندې زمون ورکران کارکونان بهترین کار کوي لاس په نامه هر ټایم د خدمت د پاره ولاړی نو موږ سره خاص کر د یو سی درشخیلا کوم چې موږ مشران دي همزولی دي جی جی او کشران دي هغه موږ سره ډیر زیات امینه کړي دا خپل خلوص ښکارا کړي دي نو موږ د دې ډیر زیات تابعدار یو ډیر مننه موږ له د وخت راکولو په دومره مصروف وخت کې چې تاسو دغه وخت زموږ د کتونکو په نوم کو ډیر مننه او تشکر ډیر مهرباني حبیب صاحب درنو کتونکو څنګه چې ما تاسو ته وړاندې وی چې د برابرۍ پارټۍ یو سینیئر رهنما ستر رهنما او د هغې سره سره د پی کے 9 کوارډینیټر جناب ډاکټر عمران خان زموږ سره و چې هغې تاسو سره دغه خپلې خبرې وکړي او بیا یې د خپل کلي د ولس دغه ډېره ډېره شکریا ادا کړم د دې سره زموږ د پروګرام وخت خپل پای ته رسېده ملتیا مو مننه کوم خپل کوربه حبیب الله همدرد او کیمرمین شهزاد آفتاب ته ورکړئ اجازه د لوی الله په امان